مهم خبر نو سر ټکی. حکومت طالبان وادار بسازد با بعضی تعاملات توافقاتی وارد عمل شوند با پاکستان که تنها به نفع پاکستان باشد. تخمینا در حدود 20,000 شاگرد و محصل امسال نسبت به مقایسه سالهای دیگر اضافه تر اشتراک کردند. زه ټول عالم اسلام په تشویش کې دی او غواړي چې طالبان ځینې خپل پالیسۍ اصلاح کړي. لویو بخون کې خدای په نامه سلامونه وخت مو په خیر لا یو ټلویزیون خطر دی مهال ورسته یو مهم خبر نو ته خراغلاست. د پاکستان موقت صدر اعظم انورالحق کاکړوای په افغانستان کې لناډو څخه پاتې شوی وسلې په دغه واد کې په بریدونو کې کارول کیږي چې نه یوازې د پاکستان بلکې د ټولې سیمې پر حالاتو ناوړه اغېز کوي. په ورته وخت کې په امریکا کې د پاکستان سفیر ویلي چې په افغانستان کې د افغان ترهګرو ډلو خطر لا هم پیاوړی دی او له دغې واد څخه د امریکایي ځواکونو له وتلو راهیسې له افغانستان څخه د پاکستاني طالبانو د بریدونو له امله تر اوسه 1500 کسان وژل شوي دي. له بلې خوا د ایران د بهرنیو چارو وزیر حسین امیر عبداللهیان له یوې ایراني رسنۍ سره په مرکه کې ویلي چې د افغانستان د ستونزو حل د یو جامع حکومت جوړول دي او ټینګار یې وکړ چې اوسني افغان حکومت په دې برخه کې د دوی هیلې نه دي پوره کړي. پړې نور حال په دې رپورټ کې ادعای لودرسیز اردوی پاکستان و دیگر مقامات پاکستانی مبنی بر ناامنسازی پاکستان از قلمرو افغانستان در سطح تهمت و افتراس و مقصد امتیازگیری از جامعه جهانی و همچنان به مقصد فشار بر حکومت طالبان ارائه میشه تا که حکومت طالبان وادار بسازد با بعضی تعاملات توافقاتی وارد عمل شوند با پاکستان که تنها به نفع پاکستان باشه و ضرر افغانستان باشه.
د څوارلس او دوه کال د کانکور ازموینې پایلې نن د ملي ازموینې ریاست لخوا په رسمي ډول اعلان شوې. محمود منصوري چې د فراه ولایت اوسېدونکی دی، د سږني کال د کانکور په ازموینه کې د 359 نمرو په ترلاسه کولو سره لومړی مقام خپل کړی. د وزیران شورا اداري مرستیال عبدالسلام منفی د کانکور د ازموینې د پایلو د اعلان په مراسمو کې وویل چې سږ کال په ازموینه کې د تیرو کل په پرتله شاوخوا 20,000 زده کوونکو برخه اخیستې وه. پورته وخت کې د ازموینې د عاملي ادارې مسؤلین وایي چې سږکال د کانکور په ازموینه کې څه باندې 450,000 کسانو د لوړو زده کړو موسسو ته نوملیکنه کړې ده. تخمینا در حدود 20,000 شاگرد و محصل امسال به مقایسه سالهای دیگر اضافه تر اشتراک کردند و همچنان در سالهای گذشته اکثر محصلین عزیز وقتی که یک رشته را انتخاب میکردند بعدا در صورتی که دو رشته کامیاب نمیشدند بدون نتایج میماندند. امسال کوشش صورت گرفته است که هیچ یک شاگرد ما باید ناکام نشود. عالی تحصیلات وزارت په خصوص کې متحد ده چې ټول علمي مراکز او نهادونه قوي منظم او مترقی کړي. په تېر کال کې 4,899 کسان اماراتي لوړو زده کړو موسسو ته کامیاب شوي. سږ کال یې 4,336 کسان کامیاب شوي. تېر کال یې 2,433 کسان نیمه لوړو زده کړو موسسو ته کامیاب شوي. سږ کال یې 2,555 کسان کامیاب شوي. صنف 13 خط نوشتن را یاد نداره، به این معنا که در معارف قیامت بوده. 12 سال با پول بیت المال کسی را تربیه کرده که خط نوشتن را یاد نداره و اداره تعلیمات تخنیکی و مسلکی خیانت کرده که باز هم همو شاگرد نااهل به او ادامه داده و در کانکور گذشته تقلب شده که باز هم ای توانسته به مرحله بالاتر از صنف 12 راه پیدا کنه. شاید است امروز نتایج امتحانات کانکور اعلام شد و جای تاسف و نگرانی است از اینکه بانوها و دختر خانم‌ها نقش در این عرصه نداشتند. در کل گفته میتونیم پیامد خوب را به همراه نداشته، با امید اینکه امتحان کانکور دوباره از طبقه اوناس هم عقد شود تا ما بتونیم آینده خود را تضمین کنیم. این عملکرد در داور و به شدت شکننده است. واقعا زنان و دختران افغانستان نمیدانند که به کدام جرم این گونه مجازات میشن و عذاب میکشند و حتی از حقوق ابتدایی انسانی و اسلامیشان محروم ساخته میشن و هدفمندانه از اجتماع افغانستان حذف میشن. فراموش نکنیم که چنین عملکردها تنها قشر زن که قشر همیشه آسیب پذیر در اجتماع افغانستان بوده را متضرر نمیسازد، اجتماع افغانستان را متضرر میسازد.
افغانستان د ټاپي پروژې په برخه کې هر ډول همکاري ته چمتو دی. د کانو پټرولیم وزارت سرپرست شاپودین دلاور د ټاپي پروژې له اجرایوي مشر مراد مانوف سره په کتنه کې وویل چې افغانستان د دغه پروژې د تطبیق لپاره د نړیوال امنیت د تامین په ګډون ټول اړین شرایط برابر کړي دي. ښاغلي دلاور همدار زیاته کړه چې اسلامي امارت به د دې پروژې د تطبیق په برخه کې له اسراس هلو ځلو ډډه ونه کړي. د ټاپي پروژه په 2016 کال کې د ترکمنستان، افغانستان، پاکستان او هند په ګډون د څلور هیوادونو لخوا پرانیستل سوه. د شمېرو له مخې د ټاپي ګاز د پایپ لاین ټول اوږدوالی 1,814 کیلومتره دی او دغه نلیکه د ترکمنستان ګاز د افغانستان لارې پاکستان او هند ته لیږدوي. پړې نور حال ثابت احمد صحیح وړاندې کوي. د ارشاد حج او اوقاف وزارت سرپرست د اسلامي افوادونو د همکاري سازمان د پلاوي له مشر سره وکتل. په دې کتنه کې د اسلامي همکاري سازمان رئیس له اسلامي امارت سره د تعلیم او تربیې په برخه کې د دغه سازمان د همکاري په اړه خبرې وکړې. ورته وخت کې د حج او اوقاف سرپرست وزیر د اسلامي افوادونو د علماو غونډه مهمه وبلله او زیاته یې کړه چې د اسلامي همکاري سازمان استازي باید په بېلابېلو څانګو کې ګډې ناستې ترسره کړي. طالبانو ځنی منفی پالیسیو په عالم اسلام کې یو تشویش را پارولی دی او هغه دا چې د طالبانو دغه د ښځو په مقابل کې جنگ، د بشر د حقوقو سره جنگ، دا و ټوله اسلام ته بدرنګي ور اړوي او مسلمانان په دې زیریږي. هغوی پوهیږي چې د طالبانو دغه منفی پالیسي د اسلام ضد ګروپونو سره مرسته کوي. سازمان همکاری های اسلامی به عنوان یک از مهمترین سازمان های منطقه‌ای و همچنان وجه شاخص آن که همان اسلامی بودن این سازمان است و عضویت افغانستان در این سازمان می تواند از طریق کمک های اقتصادی، مالی، پولی، ایجاد زیرساخت های اقتصادی در افغانستان و همچنین سرمایه گذاری در بخش های تعلیمی، تربیتی و غیره بخش ها نقش بسیار ارزنده و تعیین کننده در ثبات سیاسی و اقتصادی افغانستان داشته باشد. د قطر د بهرنیو چارو وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره د افغانستان لپاره د چین له ځانګړي استازي سره د دغه هیواد بهرنیو چارو د وزیر د لیدنې خبر ورکړی. د قطر د بهرنیو چارو وزارت په خبرپاڼه کې راغلي چې په دې کتنه کې د قطر د بهرنیو چارو د وزیر سلاکار عبدالعزیز الخلیفي او د افغانستان لپاره د چین ځانګړي استازي یو سیونګ په افغانستان کې د سولې او ثبات د ټینګښت لپاره د همکارۍ پر زیاتوالي خبرې وکړې. په دې کتنه کې ښاغلي یو سیونګ په افغانستان کې د قطر د رغنده رول ستاینه وکړه. دا غونډه په داسې حال کې کیږي چې ښاغلی یو شینګ له خپل پاکستاني سیال سره د افغانستان په اړه هم خبرې کړې وې. با گذشت 2 سال از حاکمیت طالبان، ناامنی و تهدیدهای منطقوی بیشتر شده.
و فضای حاکم در سطح منطقه به حد متشنج است که تلاش های یک کشور دو کشور در حالت فعلی نه به لحاظ داخلی در افغانستان مفید واقع می شود و نه به لحاظ خارجی مفید واقع خواهد شد. د خوړو نړیوال سازمان په یو تازه راپور کې ویلي چې په افغانستان کې له لسو کورنۍ څخه نهی کافي خواړه نه لري او د خوراکي توکو له کمښت سره مخ دي. دغه سازمان همداراز اعلان کړی چې د افغانستان په ښوونځیو کې 900,000 ماشومانو ته خواړه ویشلي دي. د اندېښنې په داسې مهال راپورته کیږي چې په دې وروستیو کې د امریکا او د متحده ایالتونو پراختیایي پروګرام ویلي چې په افغانستان کې نږدې 30 میلیونه وګړي بشري مرستو ته اړتیا لري. موضوع بعید نیست، ولی کمک ها به هیچ عنوان نمیشه که اگنور شوه یا مد نظر گرفته نشه. دقیقا این کمک های جهانی تاثیر خود در جهت حداقل جلوگیری از گسترش فقر داشته و میتونه که داشته باشه. بنابراین در این بود هم معلوم میشه که مردم افغانستان نیاز به کمک‌های جامعه جهانی دارند. کمک‌های دنیا از طریق سازمان ملل متحد به مردم افغانستان در شرایط فقر شدید و معیشت نازلی که مردم دارند بسیار ضروری است و دنیا هم اخلاقا مکلف است به این مردم نادار کمک بکنند. و مهمتر از آن این است که این کمک ها باید به مستحقین واقعی برسه و در توزیع از شفافیت وجود داشته باشه. دولت سرپرست کنونی افغانستان هم مکلفیت داره که از توزیع شفاف و عادلانه از این کمک ها نظارت کنه و جلوی هر گونه سوء استفاده و چپاو را بگیره. په هر حال باندې په 90% اوسي او 80% اوسي فقر په افغانستان کې اوس داسې یو پدیده ده چې د هغې څخه انکار نشي کیدی. موږ ټول خبرې چې د تیرو 2 کلونو راهیسې چې په افغانستان کې سیاسي بدلون راغلی دی، په دغه هیواد باندې اقتصادي بندیزونه وضع شوي دي او دغه اقتصادي بندیزونه دا نتیجه ورکړې ده چې فقر کچه دلته لا پسې ډېره شي. د دې فقر څخه اوس سترګې نشي پټېدلی، خو څه کول پکار دي؟ وګورئ، کله چې په یو هیواد کې فقر ډېرېږي، فقر خپلې ناوړې پایلې لري. لومړی پایله دا چې د مسؤلینو څخه یا د حکومت څخه د خلکو نارضایت وي. او وروسته کورنۍ خبره غدا چې د روان کال په جولای میاشت کې پاکستان ته د افغانستان صادرات د تیر کال په پرتله 80% کم شوي دي. دا یوې پاکستانی ورځپاڼې د راپور له مخې پاکستان د جولای په میاشت کې له افغانستان څخه څه د پاسه 1 میلیون ډالره واردات کړي چې د تیر کال د 4 میلیونو وارداتو په پرتله 83% کموالی ښیي. په همدې حال کې د پاکستان د دولتي بانک د شمیرو له مخې د روان کال په جولای میاشت کې افغانستان ته د پاکستان لخوا د صادراتي توکو او خدماتو اندازه د تیر کال په پرتله په 2% زیاتوالی ښیي. د پاکستان د دولتي بانک احصایې ښایي چې د روان کال په جولای میاشت کې افغانستان ته د پاکستان د صادراتو مجموعي اندازه 2,01,000 میلیونه ډالرو ته رسیدلې وه.
د هند لمړي وزیر نریندرا مودی له وی هندي رسنی سره مرکه کې ویلي چې ملګری ملتونه باید د یوشتمې پیړۍ د اړتیاو پر بنسټ اصلاح سي څو د هغه هیوادونو غږونه چې مهم دي په دغه سازمان کې واورېدل سي. هغه له پرس ټراس سره په خبرو کې تایید کړه چې د نن ورځې مسایلو ته د ملګرو ملتونو تګلاره پخوانۍ ده او د یوشتمې پیړۍ ضرورتونه د شلمې پیړۍ په منځ کې له چیلنج سره نسي حل کېدلی. په ورته وخت کې کیف د اوکراین د غلو د صادراتو پر یو مهم بندر د روسیې د هوایي برید اعلان کړی. په همدې حال کې د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلینسکي او د فرانسې ولسمشر ایمانوئل ماکرون پرون د اوکراین د غلو د صادراتو او د اودیسیا ښار د امنیت په اړه خبرې وکړې. همدارز د سوریې د بشري حقونو د څار ډلې ویلي چې د سوریې د پوځ او د ترکیې د پلوي جنګیالیو ترمنځ په نښتو کې لږ تر لږه 23 تنه وژل سوي دي. په اړه نور جزئیات په دې ویډیو کې څوړه کې. دا تر دې مهاله وروستي او مهم خبرونه تر بیا مله.